السلام عليكم نور اخي جوري. السلام عليكم. څوک یو ورور او دلته څه کوي؟ داود خان. داود خان ودرېږه وروره. تازه مونږ پسې تازه. Why you come here for? For what you come here? I've been here before. I took part in the raid. Why you come back here? I killed one of your brothers. I'm here to confess. Dawichi, zidl ta si raghle ma stasu da jumlina stasu ya urur ma wajle de. ګیوه لوی صدا ما خلکو د جملې نه ما چا چې دلته مخکې بریټ کړو په دې کې دا خو هم د ماغي ډل نه نه چې دلته ماشومان یتیمان کړی دي خځې کونډې کړی دي دا اوس خلکو مونږه ونیولای دی او حکومت ته به سپارو یا به حکومت ته دی ما ته خپل مرګ دپاره راغلی دم دپاره راغلی چې دلته بیا راغلی منګو بلک ته وې دغه جنرال دشي راغل. The helicopter dropped us over there. منګه تیاری دغه تل پاس په غرش ته کړی. Three of my team were with me. او درې کسان نور ما سره وو. هغه کوم څه ورسره وو. The rest came in from behind. زه ډیر وخطا وم. Men were firing from a compound over there. I know now they were not Taliban. Just your men protecting their homes and their families. زه په دې لمه چې دلته طالبان به یا بني خو دغلته نور دیوال خلف نه. We passed the edge of this building. موږ دغه بلډینګ نه دغه کور نه دغه راغلو. We came to this wall. There was a burst of gunfire. And as I turned, a man stepped into that doorway there. Before I knew it, I shot him. A woman and children dragged his body back inside. او دغه ماشومان او بچو او خزي دغه جسد دنه نه نه ایستلو کور ته. But I knew he was dead. اوس په یده لم چې هغه مړ شوی دی. This is the place. هغه عطا الله خان استاد عطا الله خان نوم یې چې دوه دل. The man that was shot, his name was عطا الله خان. Just a musician. چې دا عطا الله د کندې سره وګورو.
تاس وشتلای مایو بای مایو بای وزر بني ملای بر خلای دا وی بر خیات سے چدا دے پخپل گنا خانی دا او وی بر خدام دیر پر راغل اس من مڑکئی او بیا بخنی گو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم من گورن چراغلی دا تا ولا خان سی دا انگریز ملکڑے دے من دی پر راغلی چ دا کہ یو فیصلہ وکو نو تا سی تنگ خو خدای ولی اگر سگونا کرے بخپل کور کہ پروت و پخپل کور کې ناس و ده راغه و ډز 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 می وشته پړې کړ دونه دې کړې دي دا باید چې قتل شي د دې قطې بخنه نشته دا اوس کور ته راغلی کلي ته راغلی عذر درته کوي معذرت درته کوي بخنه درنه غواړي نو زمونږ او ستاسو ټولو دستور او انعانات خو دا دي چې یو څوک چاته وزر ته راغی هغې ته بخنه کوي ډېر کم وځي هو که نه بس ساده خبره اوس چې هر څه راغلی بس منډې کې بس ساده خبره دا تولا خان وارث یې راوغواړي واک د هغه سره دی خوښه یې چې بخي کې قصاصي یا رقم یې چې خوښه یي هغه خو بل رقم نه لري دوی یې ښه دی بوتکی دی په خبره باندې پوهېږي راوی غواړي ورسره وغږېږي که یې بخه ودي بخي او که یې قصاصه وه هغه د وروره نشته دي ختم کړي خو موږ ته تاسې ته دا مناسب دی چې هغه ته موږ تاسې وزر کوو هغه بیخي د هغې غوسه نه سړېږي هغه وایي چې زه یې وژنم نه یې پرېږدم موږ د بخنې غپې بخل خدای د انتقام د اخیستلو نه یا د بدل د اخیستلو نه بخل خدای د انتقام د اخیستلو نه بخل خدای د انتقام د بدل